بسم الله الرحمن الرحيم جران محسلنو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بدي هلا چروغ جوڑ او خوشحال او سعي دو پیسو اقتصاد دوشتم درس مدام چه دقیق درس مو هم به صدورم فصل پوری مربوط ده د دغه فصل یا د دغه نن ورځې اصلي موضوع مو چې د بحث وړ ده د پیسو د بازار اوزارونه دي د پیسو د بازار اوزارونه باندې بحث کوو موږ د پیسو د بازار له اوزارو له جملې څخه نن اول وایو چې د خزانې اسناد دي یا ټریژری بیل اول د خزانی اسناد د خزانی اسناد څه مفهوم لري که تاسو خپل د سلایډ ته متوجه شئ لیکل شوي چې هغه لنډمهاله قیمتي پاڼې دي چې دولت لخوا خپریږي او د بیرته ورکړې وخت یې معمولا درې میاشتې شپږ میاشتې او یو کال وي دغه اسناد په ټیټه بیه پلورل کیږي یعنې څه له اسمي مبلغ څخه په کم مبلغ یعنې اسمي مبلغ هغه خپل مبلغ یې چې کوم یو ده مثلا وایي چې د دې قیمت زر افغانۍ ده د زر افغانۍ نه په کم سره په نه سوه افغانیو باندې دغه پرول کیږي او دغه اسمي مبلغ لرونکی د بیرته ورکړې په نیټه ترلاسه کوي نو د پیسو په بازار کې د تنزیل شویو وسایلو په ردیف کې دا ودرېږي څه مفهوم لري دغه په دغه سلایډ کې مو چې د خزانې د اسنادو په مورد باندې ولوستل څو مهمو نقطو ته اشاره کول غواړم اول وایو چې هغه لنډمهاله قیمتي پاڼې دي چې دولت لخوا نشر کیږي په دې کې اوله نقطه مو دا ده چې دا لنډمهاله ده لنډمهاله ده او د دولت لخوا او د دولت لخوا نشریږي لنډمهاله اوراق دي د چا لخوا نه د دولت لخوا نه وایي دا نشریږي د بیرته وخت یې یعنې کله چې موږ دا بیرته تادیه کوو د تادیې وخت یې څومره درې میاشتې د بیرته تادیې وخت درې شپږ او یو کال درې میاشتې البته دغلته به واضح کړو چې میاشتې او یو کال دا د بیرته د تادیې وخت ده چې په دغه وخت کې دا بیرته موږ څه کوو ترلاسه کوو دغه اسناد موږ کولی شو په ټیټه بیه دغه اسناد په ټیټه بیه خرڅ کړو دغه اسناد موږ کولی شو په ټیټه بیه باندې موږ یې خرڅ کړو د خزانې اسناد د خزانې اسناد د هغه پانګه چوونکو مسو لخوا اخیستل کیږي چې په ډاډمن ځایونو کې د لنډمهاله پانګونې په لټه کې وي دا د هغه پانګه اچوونکو مسو لخوا پانګه اچوونکو موسسو لخوا اخیستل کیږي چې دې څه وکړي چې په یو ډاډمن فضا کې دوی خپل سرمایه ګذاري وکړي او پانګه اچونه وکړي
سوال دا ده چې ولې په ټیټه بیه د اسناد خرڅول کیږي؟ سوال مو دا ده، موږ تیر بحث کولی چې دا په ټیټه بیه خرڅو، ولې؟ یعنی سوال مو دا ده چې موږ ولې په ټیټه بیه دغه د خزانې اسناد خرڅو یا خرڅول کیږي؟ ځکه د دولت لخوا چې کله موږ چې دا ولې دا کار کوي، ولې په ټیټه بیه دا اسناد خرڅیږي؟ ځکه جواب به مو دا وي، ځکه وایي کله چې دولت یا وایو چې کله په هیواد کې انفلاسیوني حالت راغلل، په کله چې په یو هیواد کې انفلاسیوني حالت راغی، نو د انفلاسیون د کنټرول په خاطر باندې دا کار کیږي. کله چې په هیواد کې انفلاسیوني حالت راغی، د انفلاسیون د کنټرول په خاطر باندې، یعنی څه معنی؟ دلته په هیواد کې پیسې ډېرې شوې دي، په جریان کې پیسې ډېرې دي، څنګه کولی شو چې دغه پیسې له جریان نه وباسو بیرته؟ نو بیا وایي چې دولت دا وظیفه ده چې د خزانې اسناد تهیه کوي، خلکو ته یې ویشي او بیرته دا پیسې کنټرول کې ساتي، بیرته یې راټولوي. د پیسو په بازار په ارزانو کې د خزانې اسناد کومې ځانګړتیاوې لري؟ د ده ځانګړتیاوې څه دي؟ کومې ځانګړتیاوې لري؟ اول دا وایي چې خطر یې کم ده. د خزانې اسناد په نشرولو کې وایي خطر کم ده. دوهم وایي چې د دولت لخوا صادرېږي، او دریم درته وایي چې د سود نرخ کم ده، او څلورم درته وایي چې زر په خرڅلاو بدلېږي. یعنی که وغواړو چې دا اسناد موږ خرڅ کړو، ډېر زر یې خرڅولی شو موږ. او پنځم درته وایي چې دا د دولت د پولي پالیسۍ لخوا ده، دا د پولي پالیسۍ دي چې دولت لخوا نه دا نشرېږي. د څه لپاره؟ وایي د انفلاسیون د کنټرول په خاطر باندې. بانکی تادید، یعنی کله چې موږ وایو چې بانکی تاییدی ده د اسناد موږ لرو، نو یا ځینې ورته وایي چې بانکی تاییدی یا قبلونې، چې تاییدی د بانکی قبلونې په نوم باندې هم یادیږي او د بانکی تادیې په نوم باندې هم یادیږي. دویم ډول د بانکی تایید یا قبلونه. محصلینو که تاسو د خپل د سلاید ته لږ متوجه شئ، بانکي تایید له یوې بانکي تجارتي مسودې څخه عبارت ده چې په یو ټاکلي تاریخ د اوزار مالک ته د مبلغ په ورکولو مکلف ده. د دغه مقدار د ورکړې وخت د هغه د صادرېدو له تاریخ څخه 90 ورځې وروسته ده، خو کولی شي چې له یو څخه تر 180 ورځو پورې تفاوت وکړي. بانکي تایید د یوې تخفیف په پام کې نیولو سره صادر شوی او بشپړ ورکړه یا پرداخت کې چې کله مشخص شي صورت نیسي. په دې کې څو مهمې نقطې یادونه کوم درته. اول دا چې د بانکي تاییدې د لویو بانکي تجارتي مسودې څخه عبارت ده. یو چې د بانکي تاییدې دیوې بانکي تجارتي مسودې څخه دا یو مسوده ده. د
تجارتی بانکی تجارتونو لپاره. دوم دغه تاییدی د اخیستلو او خرڅولو وړ ده، یعنی موږ دغه ته کولی شو چې هم یې خرڅ کړو او هم یې واخلو. د اخیستلو او خرڅولو والله د ورکړو وخت څومره ده؟ د شپږو میاشتو څخه کم چې بیرته باید ورکړی شي. د شپږو میاشتو څخه کم یو وایو چې د یو سلو اتیا یو څخه نیولی تر یو سلو اتیا ورځو پورې. او آخر کې ورته وایي چې د دغې لرونکی کولی شي د هغې د اسمي ارزښت څخه په کم بیه په بازار کې خرڅ کړي. د اسمي ارزښت څخه څنګه په کم بیه خرڅ کړي. دغه عمده خصوصیت لرونکی ده. موږ له دې نه علاوه نور هم لرو، د اوزارونه نور اوزارونه هم لرو. مثلا موږ چې د بیا اخیستلو قراردادونه نو د بیا اخیستلو قراردادونه وایي چې د هغه مالي سند څخه عبارت ده چې تجارتي بانکونو لخوا نشریږي. د چا لخوا نه؟ تجارتي بانکونو سند ده. تجارتي بانکونو لخوا نشریږي چې معلوم وخت او ګټې لپاره ده، چې د معلوم وخت لپاره او د معلومې ګټې لپاره ده. چې د دغې موده د یوې هفتې څخه تر درې هفتو پورې. موده یې څومره ده؟ یوې هفتې څخه تر درې هفتو پورې. درې هفتو پورې ده. باید دا بیا بیرته په ټاکلې شوې موده کې بیرته هم ورکړل شي. په ټاکلې شوې موده کې دا بیرته باید ورکړل شي. دا او اخیستونکي د دې سند په بازار کې د خرڅولو حق بیا نه لري. تفاوت دا ده چې د قرارداد واخیستل بیا د خرڅولو حق څوک نه لري. د بانک د پانګې یا د هغه لپاره چې بل یو بل هم لرو منګه یو بل نوی هم وجود لري چې هغه د پانګې د بازار قیمتي پاڼې دي. قیمتي پاڼې د پانګې بازار قیمتي پاڼې. د دغه ګروپ مهمې قیمتي پاڼې د ثابت عاید لرونکي پاڼې او د اسهامو پاڼې دي. د دغې د ثابت عاید لرونکي دي او اسهامو پاڼې دي. په دکې موده یې د دې یو کال څخه زیات ده. یو کال څخه زیات ده د ده موده. د پیسو بازار د قیمتي پاڼو په نسبت دا بیا زیات ده. نو په ځینو مواردو کې خرید او فروش بیا کم ده. د بانک بازار د قیمتي پاڼه چې دي ده بیا په ځینو مواردو کې د خرید او فروش نسبتا کم ده. یو بل ډول هم وجود لري چې د ثابت عاید لرونکي قیمتي پاڼې. ثابت عاید لرونکي ثابت عاید لرونکي قیمتي پاڼې. دغه ډول قیمتي پاڼې چې زیات اندازه یې د پور پاڼې رواج لري د
تر زیات اندازه دغه هم د پور پانې رواج لري په مغه شکل باندې ده د هغه د تادیه کولو مبلغ او تادیه وخت مخکې له مخکې مشخص وي د د تادیه وخت مخکې له مخکې مشخص شوی وي د پور پانی هغه پانی دی چې کله موږ چې پور پانی کم دی دا پور پانی کله کله موږ د اصطلاح ډېر یادوو دلته پور پانی باید سوال پیدا نه شي محصل ته چې پور پانی څه ته ویل کیږي د پور پانی هغه پانی دی چې د هغه پر اساس د قرض اخیستونکي یا قرض ورکوونکي لخوا یو قرارداد کیږي د قرض اخیستونکي او قرض ورکوونکي ترمنځ څه کیږي یو قرارداد کیږي چې یو معلوم موده کې وي چې د قرض او د هغه د ګټې د قرض ورکوونکي ته چې بیا کله دا پوره شي هغه بیا ورکول کیږي موده یې پوره شوه قرض وخت یې پوره شو نو دا بیا هم قرض ورکول کیږي او هم ګټه چا ته قرض ورکوونکي ته چا چې قرض ورکړی ده هغه ته بیرته ورکول کیږي نو محصلینو زموږ د نن ورځې درس د خزانې اسناد ول چې دغه څو مهمه نقطې مو بحث پرې وکړل لنډمهاله ته د دولت لخوا نشریږي د بیرته تادیې وخت یې د درېیم څخه د شپږو میاشتو او یا یو کال پورې ده ټیټه بیه لري پانګه اچوونکو مسؤلو لخوا نه ده ورکول کیږي ولې په ټیټه بیه د اسناد خرڅوېږي ما ویل دا یو سوال موږ ته پیدا شو وای ځکه دا په ټیټه بیه خرڅول کیږي تر څو د دولت لخوا د انفلاسیوني حالت کنټرول شي ځانګړتیاوې مشخص ځانګړتیاوې درلودل دا مو تشریح کړل د بانکي تایید یا قبلونې بل نوی و دا وایي چې بانکي تایید د یوې بانکي تجارتي مسودې څخه عبارت ده اخیستلو او خرڅولو وړ نه د شپږ میاشتو څخه کم وي یا وایي چې د یوې ورځ څخه تر یو سل اتیا ورځو پورې وي اسمی ارزښت څخه په کم بیه خرڅیږي او له دې تر څنګ مو یو بل د بیا د اخیستلو قراردادونه ولوستل دا هم یو سند ده خو څه رقم وایي تجارتي بانکونو لخوا نشریږي وایي څنګه وایي د یوې هفتې څخه تر درې هفتو پورې اخر مو د پانګې بازار د قیمتي پاڼې ولوستل چې دا وایي چې د یو کال څخه زیات وي د ده موده زیات ده بل ثابت عاید لرونکي قیمتي پاڼې مو ولوستل چې دغه ډول قیمتي پاڼې په چې زیات اندازه یې د پور پاڼې په شکل باندې ده او پور باندې یعنی په دې کې مخکې له مخکې هر څه مشخص وي په دې کې او د پور پاڼې مو ولوستل چې پور پاڼه څه ته ویل کیږي د هغې پر اساس موږ چې د قرض اخیستونکي او قرض ورکوونکي لخوا یو قرارداد کیږي چې په یو معلوم موده کې د قرض او د هغې ګټه په قرض ورکوونکي ته بیرته ورکول کیږي دا زموږ د نن ورځې درس تر بل درس پورې چې زه تاسو خدمت ته حاضرېږم په الله تعالی مسپارم تل خوشحاله او آباد اوسئ.